زكتاين راكا بيلتون دي خليوي خليرا لاكا بيلتون دي خليوي زرر انزور دي دربا سيرا دير كهالوي وكال ران سيرا دير كهالوي اختر تير سوبا جرا بخلا مناوي نكيبي وبا بخلا مناوي ستافين تنكورا بلا دا وجود باشي الاخري لما دا وجود باشي زيدي براكا ماهي لكرا وفاق معلك راكباني زركي من اوي خلاص تسبين دعيش كوي وفا سبق باس تسبين دعيش كوي واوا نجيب لا جاني رو Recording Fida Khan Studio, Masjid Road, Kota. Telephone number 0320-780-51-50. هيت برشتانو انا دي هاسي خوانشوي ونازك قزمة دي هاسي خوانشوي ستريكي ستافر دي سي برشاين خان دي الاخ بالبردي برشاين خان دي بگران التران چې مخبل وانی او خاور ته وی چې مخبل وانی نسیمې مزړ گئی باس ګران سړی وی او چې په خندا سې ګران سړی وی داس په نخل دی دا او مش په پیاله دا سې فرمائش دا حضرت زیبا سیم اللہ ارمانی نجی بیرو دیسان اللہ ارمانی Aydar Khan